کلی ته ځانانو نه پرتونو نه راځي د خار دغه خړ پړ مازیګری پرې غوره نه دي د کلي د غمجنو ماښامونو له راځي د سترګو د خوږوالي پټیس نشته جانانه د وران ګودر او څو شینارونو له راځي زمون خو پکې کارو سر روجوي د زړه سره دا ته راپسې کوم وخترونو له راځي او که خامخا راځې نو سپیلني ځان سره راوړه چې دلته د یوک سترګو نظرونو له راځي چې ستا پکې مونېره اوس نامه قدرې څوک نه اخلي ساده نه یې چې داسې مې پهنو نه راځي ډېر به مې نه زورې کمزورې یم احساس امرمه د هر پښتون د جنازې د کټ ته پاس امرمه پردو زما تاریخ لوستلی نږدې نشي راتلی دا زه چې مرمه نو د خپل سړي د لاس امرمه د کاکا زویه پوله ستا شو پټی ستا شو دا جایداد ستا شو خو بد لګېدلی یم ما پاسه و را پاسه مرمه د کاکا زویه پوله ستا شو پټی ستا شو دا جایداد ستا شو خو بد لګېدلی یم ما پاسه و را پاسه مرمه زه د تنکۍ ځوانۍ مې خوار یم په ما مه یارېږه زه چې جام مړ نه کړم ولا که د ګیلاسه مرمه